روغ زلاله مودا کړه چې می ډېره سوشوي سره نو دا اوس پلش کوه ور جنا دا کړه پلش شي جپل شي کو شو مله جپل شي کړه مې ځکه پله دا چپل شکړې دي چې په لکه شورې را وسه مزه وشاله اوسه دې نه پاسې کیندا یو بل شای په لګای چې سره بلش کې شاینینګ ته ملاو شي مطلب چمک وي ته ملاو شي بیا ګره کیم زوی ته بجه وړې څه څه وکړلې وی لوک ډیمانډ هغه اکثر دا کنچیر خولې دا د کټینګ د پرسته بلای دی یو هغه ته دا ډېر خوانو بس دا تیار شولې اوس یې پښه کوو واو تو 40 روپے شکریہ مہربانی روشن گورا بالکل ہی چمک سٹارٹ کرنا واو. It's so comfy.